د خونانو په بازار کې وجرند ده. هغه مز ورته وایي که نه، مز په څه حساب اخلي؟ پل دی و دا مخکې پخوا د غرونو کې سازېدل، اوس زیاتره څوک نه استعمالوي. دا فضل وایي چې دا تیره کوي. ستاسو څه تیره کولو کوم سیستم شته دی؟ دا چاله وړل کېږي که نه پخپله تیره کوه؟ دا شی دله بیا د کوم ځای نه پیدا کوئ؟ که هغه جرونه بند شي دا بیا وړه نه کوي؟ نه بیا وړه نه کوي، پسېږي بیا. دلی هم نه دی نو ډېر دروند دی. نو دا یو کرت یې ښکته ولېدلی او دلته لاندې بیا هم دا ټول بازار راغونډ ګدام راجک و. دې ته کله ډېرې راځي کله لږې راځي. دا تاسو په واک کې دی که نه همداسې پخپله ته به چې څنګه وشو چې بیا وړه زګکې که نه دا به ورته جګې، او چې بیا میده غواړي میده وړه وکړي نو دا به ورته ښکته کېده. دې جوار ور واړه یخ ته تې اوبه روانې څرخ تاویږي لاندې. جمع چې تېر شو دا به څخه ودرېږي، اوبه وچېږي. ښه د اوبو پسې دا دغه ده. جرند یې که راته ووایه چې د څو کالو تاریخ به دا لري دا جرند؟ جوار هم وړه کېږي، وربش هم پکې وړه کېږي، غنم هم پکې وړه کېږي، دال هم پکې وړه کېږي. په افغانستان کې خپله اختراع شوې ده چې د خارج کوم ملک نه نه ده راوړل شوې. د هغې نه مخکې میچنه وي، خلکو به په لاس وړه کوله. اوس یو سهولت دا پیدا شوی دی چې په اوبو وړه کېږي. هرې بوجۍ باندې خپل لمبر لیکل شوی، اول او دویم او دریم او لسم او پنځلسم پورې لمبر پرې لیکل شوی. خو خلکو متل کوي که جرنده دې د پلار ده نو هم په وار ده. او خود په وار ده. خپل وړه پې کوو هم لمبر باندې کوو. السلام علیکم. د ودان ټي وي یوټیوب چینل درنو لیدونکو نن راغلی ما د وټپور ولسوالۍ ته. په وټپور ولسوالۍ کې د خونانو په بازار کې وجرند ده. ورځو نن درته خپرونه په جرنده باندې لرو. راغلو جرند ته. په جرنده کې دغه ورور ناسته وی چې خپل هغه مسؤل کس چې کوم دغه د جمعې ورځ د نشته چېرته تللی دی، اوس یې په ځای دا کار کوي. ورور ستړی مه شې، نوم دی خیر وسې ورور؟ نوم مې زاهد الله دی. زاهد الله دلته بله ورځ موږ راغلي یو بابا ناستو که نه، نو دا هغه د پلار دی که نه شریکوال دی سره؟ هغه مې پلار دی. د جرنده د بل چا ده، موږ سره په نیمه ده، موږ په مزدورۍ پکې شو. په نیمه څنګه مطلب چې څومره پکې ګټه وشي نیمې تاسو اخلئ نیمه هغه اخلي؟ هو چې څه شی پکې وکړه هغه هم نیمایي دی. هو که جوار او که غنم هغه هم نیمایي دی. دا راته ووایه چې د دې بیا تاسو هغه مز ورته وایي که نه، مز په څه حساب اخلئ؟ دا مز د جوارو 12مه ډله اخلو او د غنمو 15مه اخلو. دا به یو وخت کې په هغه ټیمانو ښکاره کول، اوس تللو خبره راغله. اوس ملک ترقي کړې ده، سکیل راوتی دی، په موږ په سکیلونو باندې تلو. دا راته ووایه چې دا شی دله بیا د کوم ځای نه پیدا کوئ؟ دې ته څه شی وایي؟ دې ته کاڼی وایي. کاڼی دی د جرندې کاڼی، پل دی. دا مخکې پخوا د غرونو کې سازېدل، اوس زیاتره څوک نه استعمالوي. دا پخواني اثرات دي او اوس شته هم نه دی. که پیدا کېږي هم هغه شي چې شګه کوي یا وړه نه کوي یا بل شی کوي که نه، نو دا پخواني اثرات دي. دا خو اوس پیدا کېږي هم نه. تاسو د کوم ځای نه پیدا کړی؟ دا خو د بل چا ده، د دې مالکانو ده. موږ ول اوس راغلی شو، موږ پکې 2 کاله کېږي پکې شوه. د دې به بیا داسې کېدل وی چې دا تیره کوي.
ستاسو څه تیر کول کوم سیستم شته دا چاله وړل کېږي کنه په خپل تیر کول نه دا راوړي دا دینه چې دا ودرېږي دا بیا راوړي دي د خپل څټکي دي په څټکو باندې وای د جوارو دانې منګه جرونه پکې کېږي هغه وای څټکو باندې تر کوو مطلب هغه جرونه بن شي دا به وړل نه بیا وړل نه کوي پسېږي به د دې بخپل ماهرین هغه به تیر کوي کنه تاسو شي دا منګه خپل تیر کوو منګه خپل استادان یو دا شی چې دا خودودانی یو لاندې یو برای کنه دا یو څومره وزن لري یاره د ستللې نه دی نو ډیر دروند دی نو دا یو کرته ښکته ولیدل او دلته لاندې نن دا ټول بازار راغون ګدام راځه کو مطلب 80 کیلو 100 کیلو نه به برای یاره بارا دی هو نو دا راته و چې دغه دانې چې د ترالیږي کنه کیمرامن صاحب باغم را واخلي دې ته کله ډېر راځي کله لګي راځي دا تاسو په واکې ده کنه د خپل ته چې څنګه وشو نه دا زمنګ په واکې ده د دې لرګي په واکې ده هو د دې ځنه دا دحقیقي دا نه پیډيري دا غمزینه وو چې به ورځګه کې کنه دا به ته جګه او چې به مایده غواړي مایده وړو کنه دا به تخکته کې د دې ځنه خکته کیږي او جګیږي یعنی تیزې دل او په قلاریدل چې دی هغه دغه لرګي نه دی مطلب دا د دې نه تیزم تاویدل شي وو دا خاص پر کې تاویدل شي دا راته و چې دا به د سې کالو سره روانه کنه کوم وخت ودرېږي نه دا صرف جمع چې تیر شو دا بس ودرېږي او به وچیږي خدای وبو پس دا دغه ده دا خو د سې د وبو باندې مطلب روانه ده د سې کوم تیل میل یا د سې کوم اضافه مصارف نه لري نه اضافه هیڅ مصارف نشته هلي جوار ورواړه یخته تی وبرواني څخ تاویږي لاندې وو دا هغه څرخونه به دلته تاسو خپل جوړوي کنه په نجاري جوړه انګر باندې شازه د وسپنې څرخ دی په خو به فکر کوم د لرګو په خو د لرګو او هغه نجارانو سازول دغه بابا خو په مقابل ډېر بخښوي وي خو د جرند کراته وي چې د څو کالو تاریخ بدلري د جرند یاره دا خو د زنه شوی ځکه چې زمانه دی پیا دا چا چې دا خپل وی چې دا زمنګ هم نه د پیا چې د څو کالو زمنګ نیکونو وې سازا کړی دا زمنګ ته نه پته مطلب څو پیړۍ تاریخ لري دا یاره ډېر لري واز او ډېر لري درنو لیدونکو نو د سبا ویل کېدل چې هغه بابا سمنګ بل ورځ خبرې کړې وي خو لبد مرغه چې موږ سره کیمرا نه و او پاغي موقع ویل چې 50 یا 80 کال مخکې دا په افغانستان کې خپل اختراع شوی چې د خارج کوم ملک نه دراوړل شوی دا غینه مخکې میچنوي خلکو په لاس وړکول اوس یو سہولت دا پیدا شوی دی چې په وبوړ کېږي خو نړۍ پرمختګ کوي او مخکې روانه د خبره ماشينونو ته رسیدلې ده چې تاسو په دې کې کوم شیان وړکوي کاکا جان دې کې جوار هم وړ کېږي وربشم پکې وړ کېږي غنم هم پکې وړ کېږي دال هم پکې وړ کېږي دال څه لپاره دال د پکوړو لپاره ها دا غي سیزن خور روان دی هو دا غي سیزن هم د سي دلته خلک وړي د کورونو لپاره وړ کوي او ټلي والای وړي پکوړو والای وړي هغه لپاره دال وړ کېږي مطلب د غدري څلور قسمه شیان په دې کېږي وو دا کېږي او د نمبر خبره کبه راته یو کې چې د نمبر خبره به څنګه راځي چا مخ کې راوړل به وبسي د سب پورته ور روان په هاري بوجي مان خپل نمبر لیکل شوی یا ول او دریم او دریم او لسم او پنځلسم پورې نمبر په لیکل شوی کیلوګرام په لیکل شوی په هاري بوجي مان هر سړی خپل نمبر ته چې دغه ودرېږي سو ته ویو چې یا 2 ورځې بعد راشه یا 3 ورځې بعد راشه مطلب 2-3 ورځې پکې نمبرې وو دا خو پکې په 2 غنټو کې یو بوجي راو باسي د جوار 2 کیلو 50 کیلو 2 غنټو کې 50 کیلو سار نه د مازیګر پورې څومره وړکې دا 15 بوجي شپږ بوجي د سار نه مازیګر پورې کوي او بیا د شپې چې بیا ډیر کوي بیا 8 بوجي نه بوجي کوي ځکه چې د شپې وګدي دي د شپې بیا ډیر کوي دا د شپې روانه کنه د شپې ولاړ نه د شپې روانه د شپې پکې موږ ته پاتې کیږو د خلکو دانې پرتی دي دلته خو هر سړی خو کور کې رزق لودغه کوي او هر سړی وګي دی دلته چې راوړي په دې خاطر چې زمون کور کې وړ راشي دغه شي نو هر سړی دغه راځي او وړي دویمه درېم ورځ خلکو ته نمبر وو په دویمه درېم خلکو متل کوي چې جرند د پلار د نو هم په وار ده او خود په وار ده خپل وړه په کوم هم نمبر باندې کو ستا خو خپل نمبر خو ته مخکې کې نه کله کو د ضرورت په حیثیت باندې هو کله د څه کلی دي کنه چې مطلب چا لوړ راوړي چې زما ضرورت دی مال وو غنم راوړي رښتیا وړه خو دې نه وړي نه غنمو کې دغه نه کې تزواله نه کیږي ورور دغه چې برب کې دغه کما
کټۍ لګېدلې زمونږ ستاسو په اصطلاح کنه دې کې څومره دانې راځي دې کې 15 کیلو دانې راځي وا یو پیره کې ناوې سره 15 کیلو 15 دانې راځي دې کې مطلب یو ځل 15 کیلو راځي ډېر کنه راځي دې کې خټي وړي نه وي والی پکې نه څونه چې خلک پکې لګي بل دا شګنه چې دا وړو کې د دازې رکوټ دی کنه په دا خاطر او تر کوټه شګنه لګولې مطلب دا کې چې څومره دانې ځای غوړ دلته ځایږي هغه وړ دلته لاندې ځایږي او دا په خپل اندازه دوانه جوړي و دوانه په خپل اندازه ساز دی وا ډېر زه تمننه خیر درنو لیدونکو نو دغه زمونږ د نن ورځې خپرونه چې په جرندم لرله نو تر بلې خپرونې به موږ لره کې اجازت د خدای په امان